انت مين مكان؟ You want to play a game? No, no. Yes, you will have a map. Okay, Wally. Go with who? اشتادوش لانو لايف تاكا ندي سيراتي ويوي او ريال بارون تلي او دغت اگيبتين كولو اشادوان ورده كشي نمي گا او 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 دغت اگيبتين كولو اغلا گرهنی سموزم لايف بندو مده كيگم زه سار را غلم سار اوکه دا رمه حرکت کړه خوب مم بیگانه دې کړه چې دغه مازیګر را رسیدلم زبو درشم دا ما هم بوت بس فالار سپارم جری لو بیگ لو مننه اوکه یا لایف د فاریال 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 دا میوزیک سٹاپ کا نا ته قوم شرمه من شرمه ځان شرمه ته چی شي ته پرون ته لوي وادي ری تاغه شنوار دې کښې دې غسړینوم شهرې دا غسړین نا هغه هغه غریب سړی زمونږ دې سنن شنوار دې مه هغه میا پلان ورسته ولا پلان دې ور واسطه ول ستاپ ګوره زما خبرې ته وکی د چې اوګه ونه خره اوګه چې ونه خره خلینه دې ګوي نه دې شایدان ور والله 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 خلينا نقول في الأمر واسع أخي خريبانة تدعس كليكي كليكي خبر كي دعس خون دراكي دعس خندان ولي ولي غريبي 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 اندو دي چه ايمان نلري ده رزق وعدا خده کري خده پاك ولي تراغي بسابان كم تسوسا رزق قدان كم تسوكي چه ده خده پا كارونو كي گوتي وي وادر شايدان ورکو كي ده خده پا كارونو كي گوتي ولي لا قدعس خبري كل خندان ناس مزارة وطلت ناسو تاتم خندان پر داغ ناسو بيان تاغبانا چاوله غریب ما په دې زر خلک وته تلان نه ستا ځان سنسي سرطان ولا چنجه پیدا کړو چې تاغه سره غفری کولو میسج هر د پسته تا ګورم تاغه ته گیفتینګ کې او ور سره دا په سره ما خلک دوه نه پلان هغه ته د سینا د سینا د غف ولا گیفتینګ ورته کې چې غف دوه سره کولاو شي نو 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 هغه ما څه پکې هغه ما ځان نه غټو غټو خلکو ته کوم هغه پسې ولې ولا هغه پسې سلیم چې کومه ځان نه نو چې په دې خلک دی تر ځان نه غټو خلکو ته ولې کونډا چې او ولی ولا زنه غړم اغز ما د غریبونه غریبونه کیس ما نه خو نه خوشی چې دغه خلل سیمپل ها ته چوک ځای نه کوي دغه تر به کینی پینور دی هغه خبرې دغه څه د خندا خبرې کو د زاره مې ما په فوري پورته سکتله بل غریب بل ما ته درد راځي ما پیلر واسته برته په دبان دبان د سم ډیر ورته کته خو خبرې چې هغه خندا خندا دغه خبرو ما خندا راځي دا څه وای هغه فکر کوي چې بخي شایسته خبرې کوي لیکن د خلکو په هغه خبر باندې خندا نه لري یو بازي خبره حقیقتي کوي یو نیم بازي نه ډی په سلو کې بیا پیسه د غول خوري زه چې ما عمرې ته هغه باندې امام نیو کړي و چې زه وي تلو عمرې ته وای ما د خدای پاک نه د جنت سوال نه کړي ما د پیسو سوال کړي صحیح ده نو په هغه خبره زه دې سکړې و ما با دوباره ان کړي و ما نو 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 دا څه دزمران باندې خوشی چې خلې دې سم د پیسې بل لري شاسو خپل ځان به دا دزمران باندې خوشو راغه ما څه پکې خوش لګ راځوم کده مخ دې اوس بلار څه دې د په ما پیسې رپورت نیولې تا نه چیرې وکړه مال ته وکړل د سپاریو کې رااله چې ومه کته تبار ناشته وي واه هغه ما په پلان راسته ولا دا څه چې زما یې کوم خندا درته اوس لګرانی ګور هغه ته پلان راسته او ما ته تشه لګرانی زده کیږي نه تا ته غواړې چې تا ته پلان راسته ما نه درته ګور هغه ور خو ستاسو سواده ورې د ورانې ده ما سره خو دې مینا ده لګرانی خو چا ول زه سره مینا لرم قسم دې زله کې به وسم ګورې ما تیږي چې ولې ولا قربان بشم یو ار جست مای ګډ فرند No friend, friend, girlfriend, boy. That's okay. I'm standing there. We're being jolly, don't worry. Hey, why are you like Zoom? You're so bad. You're such a friend. You're so bad. You want to know me? That's okay. الوکان دی اوس زه خوشی نه کوم زه ته پوکم زه ته کوم نه کوي سم شي زه نه کوم جنوري لابي برو دا به شایدان وری اخو دو نه پالتو آی دونت تھنک سو چې دو نه پالتو وخت بلری چې مشت بناست او پالتو وخت لري زما ستانه بو ادره په غولو کې 50 غنټي اخري وادر یته یو وخت بن لري چې شې ولا غم بنی ادم دې منګم بنی ادم یو په قران کې بسانی ورکم او زه څه پکوم ما زم نه غوړم خو ما
like فلیبلا اغاز زما درنا لو کان خوجه چې درون درون ګرځي اغه د سې لايك یو نو پیسې بلري شایسته بیا شي لیکن درون نه دی سپکتی یو نو اغه چې مانه خوشی جه سمپل ما ته باندې کول لګي درنی درنی خبرې کومور بن راته مال درنی درنی څنګه درون یو راز یو راز یو چا مال کوا ته و درون درون کینا درون درون په اڅه کومال زه درنی دی نه مجبور چې تیږي بلې بلې چم نی سوی مرکیت بتللی بالا بخلق مور بدرتوی درون درون چنه تا په پرتو کې خشتیا چولی دبري بده په پرتو کې چول دای مور درون درون کې یو حالت تر یو کنه خو خېډیر پازاب کړو بس سرک پسره وته غول کړو وز دلی ونی په زوی واوړې دلی سیدا مې یو دانه تل یو خو اخی کړ ټیز ته تل یو دا یو رانه غلطی کی وته دا یو په خپل چول نه زبر تا ته تاسو کړو یو دانه درځي یو به ته غلطی کی یو به نه مالا زو تا ته درون درون کېژه زه درون درون کېژه په درون درون کې په تاو په پرتو کې بالا ډبوري ور خشتي واچې بالا کې نه سم د ورته دایم زه درون څولم د دې درون شم قسم په غلي ریزه نه مې چې وخی کړی دا زم الا الا مکوا دټس ان هيلدي جيم تزا ولا زه غواړم چې چاخ شم ته ماته جيم تزا چا مس بډي جوړکا چاخ سره لیکن مس چاخ سره ولا پېښې ولیبلا یو چاغیتوب دی یو چاغیتوب دی شایسته ولا چار چې په سم سم ځای چار دی نه نو خدای وسه ول مینه خو خېږي مړه واه چې شي اوس پنی مینه دی ګول نه خو خېږي پر دې پیسې به مور کو اوس پنی مینه نو خو اوس پنی ما کو دا لاسه ماشين کې خلیف غستا کو یو صاحب خلیف غستا غستا ما کو پیسې زو نه دا غستا نه کارډیو کوه مړه تاسو نه صح کار دی زه دغه در نه در نه زه پر پملا باندې آی ثینک یو پن یو سولو یو سولو یو ولس پاونډز یو خاطه یو سولو یو ولس پاونډز دوه دوه سو دوه ویش پاونډز ز پورته کومه زه مستانی مستو دوه ویش پاونډز ز پورته کومه ولیدا په بابا کې مستانی دل د وړو پوزا کې خې کنه جنکو ورخ د نه خوې دل هی هلی اصلا پا خودی واد زوری لری زور غیرتی ده چیشی زور؟ نه مرکو به چیشی؟ آه مستانی شد نیکی دکه مکم ده چشه ما تا چاولو ده پنده نده لکه دکه مکه ده دکه مکه ما تیل پریال نه تا پوسو که پریال لشته مستانی ده سو کالو ده پنزوش کالو ده نه آقا پنجی شونه ایم ستا پا اومده نه تونه چطه یه ما یه ویدیو کتلی و دمستانی نه خوزا مستانی ایه با پا تیک توک بندی دوگونه شان رادزی او سپا دخل گو پخ ما ستا پا باره که دوگونه ایدلی چو خزه لره کشنه لره کتا با دبلا لره او ستی لره پر یال دستی و نوی علیلی چو بد اقا ویدیو میلی دلی و آقا مستانی ویل دا زمان ندا وام تصویر وام تصویر خود دا عرب دا بلا درشی چی گوره it's not true, okay? دستان و پریال پسی ملا گی گی ولی چش وای دی دی جی ملامات نسی ملا چنب پیم شیر دی دلنی بسالتا دنی کشه لی رتواکی ولی ملا کی رتواکم؟ دانس زه لخ دیلانت like نیکی وک خورد زیجا ولا ما کی زور نشته دی ولا زه دې سره نه د دې زور نه لري د شل زور نه لري نور به ته څه شي کوي نو ما بیګا خو په نه دی کړو پر یال ټوله شپه می لایف کړو او جرمنیکی او سار می 15 بجې حرکت کړو ما زیګر دلته اوکې فور ایگزامپل کزه په جرمنیکی وای Just example, because it's Germany, why? Wallahi, paisalo sal ki dar tawam ka tara gari, wallah, daga si rasa sharmede, daga si rasa sharmede, zapata pa yajama. Amakha makhbara ta katar la, bala ba di stargi la di, achule bala ba yajama. Qasam wul pariyal. Naza chishi baka ma? Qasam de pariyal, dil ta abghane ni jina keni di di po di utal ke kala kala gorem da, wismi mi otso jina kai wali dali, vassar mi tiket ku isti tila adama. Yila, zida se tasirum laram. تاثیر لار نه کی به تاثیر لاندې راغله بل بابا وی الله دا چیر بلار سم دا چی شو کما وی فریال دا ته وی خدای پاک بل بابا دې زړه کرت کرت کی بل بابا یو چا ته چې به بم زدا دې ساده سی به
ریال زبر د دسې دم کم کې دې شي د وجود د نری خوله را کړی ولا ار ته متاثر لاندې را دې دم من بدی ولی جنې کې چی شری چې دم د لندن د انګریزان زمو مخې ته ګرځې دې د لاسو متاثر انګریزان دې زب غانی ام بیا فریال ام کوسی د تاثیر لاندې مې راځي یار چې مکمل بدل مخ ته شوړه نیولې او منځله مې په پاک صفا صابون باندې مخ پر لم راځم بیا راس بیا مې د تا لاس ور نور د تاثیر لاندې راځي ولی تا کی چی شی دی تا کی شاٹی دا چیتا دا سکرنٹ لرم چ نه کله نشته در سم بل دا سکرنٹ در کوم ډوري پریال یو خبره ده ته کوم څه دونه خنه دی ولولا دونه لیریا څه خبره ده رس لیریا ولا جنتی دی عمر تاسو سره پاسپورت ته قرامن داو کوي کنه نخپل مورته منډه نه کړه تا ته منډه کوم منډره سړی لور نه چې تخپل مور ته وادر ارزخ نه لري مونته به څار ځه ما دونه د لاس نه کې ز کورس د باندې لاس خپل ځان ته ډوډۍ رانی سم زه اورډر کوم کوټه دا سې تمبلای ما زه د کور نه وځم زه دونه تمبلای ما زه یو ورځ بس ما خاوند دروازه پر وټه کې فریال زه ستا خاوند یم راز ما سره وعده وکړه د دینه بعد به مطالعه څو خاوند پیدا کیږي خو زه چې د باندې نه وځم چاسر خبر نه کوم نه غواړم دا غسی تمبل سوي ما بل کم دوستانو ولا دا چې تمبل شوي دا وس د یو واده کړي ولا کې سره غپ لګو درې ولا کې سره غپ یو افغانستان کې یو پاکستان کې یو امریکا کې یو جرمني کې څلور خوندونه دي جلا جلا ځایونه یو سړی لور دا ولا چې شنه پانسی خو مې درا چولې وې ته ما ټیک ټاک تر اپرې خې وې پریال بیا ډزو دوستانو یوشتم.